ولې ما ته دا خبره وکړه؟ ولې دې ما په تړاو داسې ویلي؟ ولې ما ته کاندې کینی؟ که ستاسې په وړاندې ناسم چلند ترسره کیږي هلته په پوره درایت او فکر او حوصله مندۍ کار اخلئ. هر څه چې ستاسې نفس ذکر کوي تاسې وایاست، احساسوئ یې، خیال کې راګرځوئ، ورته ورسیږئ. سلامونه، جوړ په خیر، هیله ده ښه وئ، په خیر وئ. یو بل بحث کې او بله ویډیو کې تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. هیله لرم چې تاسو به تر اوسه پورې روغ وئ او په آینده کې مو هم خدای جل جلاله په صحت، روغ او سلامت لره. نن په یوې داسې موضوع خبرې کوم چې کیدای شي تاسو هم غوښتونکي وئ، ځکه موضوع دا ده چې مونږ کله وارې بې حوصلې کیږو، بې صبره کیږو او لاچاره یو چې څه وکړو، یو عکس العمل رانه ښودل کیږي، یو خبره رانه کیږي، یو فزیکي برخورد رانه کیږي او یا کله وارې جنگ هم کوو، یعنی مطلب بې حوصلې کیږو، بې صبره کیږو او دې مسلې موږ ته ډېر تاوان اړولی. نن په همدې خبرې کوم چې موږ څنګه ځان وکولی سو چې استقامت ولرو، څنګه کولای شو چې صبر را خپل کړو او کله چې له ستونزو سره مخامخ کیږو، که په ټولنه کې وي، په کور کې وي یا په دفتر او نور هر چیرته وي، عصباني کیږو، موږ باید په خپل ځان کنټرول ولرو، خپل احساسات قابو کړو او داسې یو څوک اوسو چې پر حالاتو متکی وو، صبر لرونکي وو. د صبر عوامل ډیر زیات دي، مختلف لاملونه دي چې موږ بې صبره کیږو او موږ خپل حواس بایلو، موږ خپل استقامت بایلو. خو زما نننی بحث په دې نه دی چې موږ ولې استقامت بایلو یا ولې بې صبره کیږو، بلکې بحث مې دا دی چې موږ به څنګه کولی شو صابره شو، څنګه کولی شو صبر اختیار کړو او څنګه کولی شو چې په خپل ځان نفس کنټرول راوړو، یعنی استقامت را خپل کړای شو. تاسو پوهیږئ صبر او استقامت د لویۍ نښه ده، د ځواک نښه ده، پر خپل نفس او اعتماد د باور لرلو نښه ده. ګټې ډېرې زیاتې دي. هر څوک چې صابره دی، هر څوک چې په خپل استقامت ولاړ دی او هر څوک چې خپل احساسات قابو کوي، هغوی بریالي دي، هغوی په خپل نفس کنټرول لري، هغوی چې په ژوند کې هر څه کوي په پوره درایت یې ترسره کوي، په پوره اطمینان یې ترسره کوي، له هیڅ څه ویره نه لري. هر څومره جنجال چې په وړاندې ورسي په ډیر ښه ډول یې مدیریت کوي او په ډیر ښه ډول یې حلوي. خو هغوی چې بې صبره دي او حوصله نه لري، هغوی به په ژوند کې له ډیرو چلنجونو سره مخامخ وي. یوه روپۍ به یې دوه کیږي نه، بې خوبه به وي، اړیکې به څوک ورسره نه پالي او په خپل ژوند کې به هم دروني سکون هم نه لري. نو زه نن په همدې ویډیو کې غواړم چې په هغو مواردو خبرې وکړم چې که چیرته ورته پام وشي، اطمینان لرم د هغو عملونو یا د هغو کړنو په ترسره کولو به موږ صبر پیدا کړو، د هغو عملونو په ترسره کولو به موږ د استقامت او حوصله مندۍ خواته لاړ سو. لومړی که په ژوند کې هدف ولرو نو موږ به صبر هم اختیار کړی شو. خدای مکړه که بې هدفه وو زموږ ذهن به پاشلی، موږ به متمرکز نه یو، موږ به لاچار یو، بیچاره به یو او هر کله چې یو رون هدف ولرو، یو مسیر ولرو، یو هدف یا یو نیت ځان سره ولرو، نو موږ به په ژوند کې له ټولو کشمکشونو، له ټولو تاویلو ماویلو، له ټولو هغو مسایلو چې موږ په ژوند کې له عمله باید عکس العمل وښیو، موږ به صبر اختیارو. که چیرته هدف موازی وي، که چیرته هدف لپاره کار وکړو. او ما په نورو ویډیوګانو کې هم په دې خبرې کړي چې هدفمند انسان ټول خلک خوښوي، هغه یو کرازماتیک شخصیت معرفي کیږي او هغه یو داسې څوک معرفي کیږي چې خلک ورته درناوی لري، په خپل ځان یې باور وي، پر خپل نفس اعتماد لري. نو هر کله چې په خپل ژوند کې موږ اهداف ولرو، په دفاترو کې، په کورونو کې، په ټولنه کې، هیڅ چیرته هم له ستونزې سره مخامخ کیږو نه،
هر کله که هر څه مسله راځي یو څوک به زموږ په وړاندې دروغ وایي، یو څوک به زموږ په وړاندې دریږي، یو څوک به موږ ته تانه راکوي، یو څوک به زموږ حتی سپکې وایي، موږ به صبر کوو که په خپل ځان باور ولرو او خپل هدف وڅارو. ځکه موږ ته دا خبرې او دا ستونزې چې خلک راته پیښي دا بې معنا ګرځي، او کله چې بې معنا وګرځي موږ ټول تمرکز په خپل ځان کوو او پر خپل شتون یې کوو، پر خپل هغې موخې باندې کوو چې موږ ټاکلې ده تر څو ورته ورسیږو. دویم د صبر او استقامت پیدا کول لپاره تل مثبت فکر کوئ، مثبت اندي اوسئ. منفي فکرونه تاسې بې صبره کوي، ستاسې استقامت قوه در څخه اخلي. خو هر کله که خدای مکړه کومه ستونزه پیښه شوه، یو چا ستاسې په وړاندې عکس العمل وښود، یو چا غیبت کاوه، یو چا دروغ ویل، یو چا ستاسې کمی ویله، تاسې پوره حوصله ولرئ، تاسې مثبت فکر وکړئ، ووایاست چې ځان ته د دوی خبرې بې فایدې دي، ثابت یې کړئ چې د دوی حتی دوی ټول بې فایدې خلک دي. په ایکس وای باندې مه متمرکز کیږئ. که خدای مکه فکر مو وکړ او منفي فکر ذهن ته درغی، ولې ما ته دا خبره وکړه، ولې دې ما په تړاو داسې ویلي، ولې ما ته کندې کینی، ولې ما سره داسې وکړل، ولې زما احترام ونه کړ. که په همدغو مسایلو دې متمرکز شوې او پاتې شوې نو ته مړ کېږې او ته یو داسې څوک چې بې صبره به یې، اړیکې به دې له تشنج سره مخامخ سي، ته به خپله وځپل سي، خلک به در څخه نفرت وکړي او بالاخره خپل دروني سکون به هم له منځه لاړ سي، او وبه نسي کولی چې په خپل ژوند کې به بریالیتوبونو سره مخ سي، وبه نسي کولی چې ته بدلون وکړې، وبه نسي کولی چې حتی ته په خپل کاروبار کې بریالی شي. د مثبت اندي یا مثبت فکر راخپلول سخته ده، خو دا تمرین غواړي، دا هڅه غواړي، دا توجه او فکر غواړي، او ځان ته قناعت ورکول غواړي چې کوم مسایل تا ته ګټه کوي او کوم تاوان کوي. که ته په دې متمرکز سي او په خپل ځان سره کینې او بحث وکړې او جنجالونه دې ټول په خپل مخ کې کېږدې، تا ته نتیجه په لاس درکول کېږي. تا ته ستا دښمنان، ستا مخالفین، ستا د نظر نه منونکي او حتی ستا ډېر نږدې کسان چې نه غواړي نه لورېږي چې ته پورته لاړ سې، ته پرمختګ وکړې، دوی اګنور کړئ، هیر یې کړئ، له یاده یې وباسئ. دا مثبت اندي ده. که ستاسې په وړاندې ناسم چلند ترسره کیږي، هلته په پوره درایت او فکر او حوصله مندۍ کار اخلئ، مثبت فکر کوئ او هر څه د خپل ځان په ګټه په داسې ډول راڅرخوئ چې ستاسې مثبت دید پکې وي، نه خدای مکړه چې هر څه ځان ته د منفي لوري په توګه راکشکاږئ. یو مجلس کې بحث کیږي، ناسم بحث کیږي، یو څوک غلط غږیږي، تاسې اتومات غبرګون وښیئ چې ګواکې دا تاسې ته وایي. لږ له ځان سره بحث کول پکار دي، لږ په ځان اعتماد پکار ده، لږ په خپل نفس کنټرول پکار ده او لږ په خپلو احساساتو کنټرول پکار ده. دویم د صبر او استقامت د راخپلولو لپاره د وړو وړو بریاو لمانځل پکار دي، د وړو وړو پرمختګونو قدردانۍ پکار ده. دا ځکه چې موږ په خپل ځان کې مصروفیږو، موږ ته خوشحالي راکول کیږي، موږ خپل اهداف که څه هم واړه وي موږ په دې متمرکز کوي چې موږ ورته ورتلونکي یو، ورته رسیدونکي یو، او کله چې دا بیا په ذهن کې راتکراروو، لمانځو یې، فیسبوک کې اچو یا نور چا سره د خپلو بریاو په اړه بحث کوو، موږ استقامت خواته ځو، موږ صبر راخپلو په دې ډول. تاسې هم د دې پر ځای چې خپل ځان هیر کړئ، د دې پر ځای چې خپل ستونزو ته د ستونزو په نظر وګورئ او د حل لارې ونه ګورئ، نو دا ښه ده چې تاسې له خپل ځان سره کښېنئ، خپلې وړې وړې بریالیتوبونه، خپلې وړې وړې لاسته راوړنې راواخلئ او پرې فوکس وکړئ، ویې لیکئ، درته ویې زړوئ، عکسونه یې واخلئ، د سترګو په وړاندې راولئ، ویډیو یې کوئ، بیرته یې مخې ته کېږدئ، تر څو له خپل ځان سره خوښ اوسئ، خوشحاله اوسئ. دا کار به تا ته حوصله مندي درکړي، دا به تا ته صبر درکړي. د صبر او استقامت لپاره بله لاره دعا او مراقبه ده. له خدای وغواړئ چې ستاسې ستونزې خدای حل کړي، ستاسې جنجالونه همغه ذات حل کړي چې تاسې یې خلق کړي یاست. له بنده یې ولې غواړئ؟ له انسانانو یې ولې غواړئ؟
یو چا تا سره بد کړي او درګرده ناست دي اختلافات دي تم راولاړېږي خلکو ته کاندې کنې بدل اخلي دا غلطه خبره ده مراقبې ته لاړ شه خپل خدای ته لاړ شه کښېنه ورسره راز و نیاز ورسره شریک کړه ګیلې ورته وکړه پرېږده چې هغه ستاسو ستونزې حل نه کړي ته ورته کښېنه سر په سجده شه ورته د شپې د ورځې او ټول سکون او په دې وتوانېږه چې راسې ته له دغه لارې سکون ترلاسه کړې ته که مراقبې ته نه ځې ته که دعا نه غواړې او بیا هم دا هیله لري چې ستاسې ستونزې حل شي بیا هم دا هیله لري چې ته خوب پیدا کړې بیا هم دا هیله لري چې ته د ښه کاروبار څښتن سې بیا هم هیله لري چې ستاسې کورنۍ ستونزې حل شي هر انسان که کشر دی که مشر دی که پوه دی که ناپوه دی که کلیوال دی که ښاري دی که هر څوک دی مراقبې ته ضرورت لري دعاو ته ضرورت لري موږ مذهبي خلک یو له خدای سره کنیکټ یو او هر کله چې همداسې کنیکټ او وصل پاتې سو ته به زموږ یا د خپل ځان بریالیتوبونه به بیا وګورئ سکون په همدې کې دی صبر او استقامت لاره اصلا همدا ده هر څه که پیښیږي ستاسې د سترګو په وړاندې ستاسې د مخې تر وړاندې یا تاسې ته یو څوک په لوی لاس کندې کني په پوره اطمینان راسئ خدای ته کښېنئ راسئ مراقبې ته راسئ فکر وکړئ چې څومره تا ته ګټه رسوي دا کار څومره درته تاوان رسوي که ته عکس العمل وښیې بې صبره سې استقامت خپل نه کړې ګټه یې څومره ده تاوان یې څومره دی دا وسنجوئ په خدای که په دې ژوند کې دا په دې ارزي چې مونږه بې صبره سو لا به په ستونزو کې ککړ سو لا به مو په مخ رڼایي له منځه لاړه سي لا به مو پر مخ دروازې راوتړل سي د صبر او استقامت لپاره بله لاره له صابرانو ملګرو سره ناسته پاستم ده له هغو چا سره کښېنئ چې له هغوی باندې کړاوونه تېر سوي هغوی باندې ستونزې تېرې سوي هغوی باندې جنجالونه راغلي هغوی ته کښېنئ په راډو راډو ورته وګورئ قصې ورسره وکړئ خاطرې ترې واوړئ بحث ورسره وکړئ پوښتنې مطرح کړئ تر څو د خپل هغه د ژوند تاریخ درته ووایي هغه له ستونزو سره مقابله درته ووایي چې دوی څنګه صبر اختیار کړی ته به هم له همدې لارې وکولی سې چې هر څومره په ستونزه کې هر څومره په جنجال کې او هر څومره ناراحته یې تا ته به راحت ورسیږي تا ته به استقامت ورسیږي تا ته به په خپل اوسني حالت شکرانګي در په برخه سي د ټولو بریالیو کسانو تر شا د هغوی ستونزې جنجالونه او بېخوبۍ دي چې دوی نن بریالیتوبونو ته رسېدلي دي نن پیاوړي دي او نن پیسه داره دي تاسو کله له دوی سره کېناست یاست په لنډه توګه که درته ووایم یو داسې ملګری انتخاب کړئ چې تاسو فکر کوئ هغه نسبتا آرام ژوند لري ورسره کښېنئ چکر ورسره ووهئ بحث ورسره وکئ شارناو کې یو کپ چای ته وغواړئ یا نور کارونه وکړئ میلمه یې کړئ دغسې تاسې ورکره میلمه شئ د هغوی کرکټر وګورئ د هغوی خویونه وګورئ چلندونه یې وګورئ چې دی څنګه تعاملات کوي یو چاته په ټلیفون څنګه ځواب وایي څنګه اعمال لري یو څوک یې په وړاندې سخته خبره کوي دی څنګه عکس العمل ښیي خدای مکه که همداسې بې صبره یو بې استقامته یو خلک به نفرتونه رانه وکړي خپل کارونه به هم ناسم سي خپل چارې به هم صحیح نه ترسره کېږي او له ستونزو سره به هم مخامخ یو ولې په لوی لاس غواړو چې خپل ځان په لویه کنده کې وغورځوو د صبر او استقامت لپاره که څه هم د مراقبې برخه کې مې وویل چې په خپل نفس کنټرول پکار ده د خپلو احساساتو قدردانۍ پکار ده ځان سره کښېنئ هر څه چې ستاسې نفس ذکر کوي تاسې وایاست احساسوئ یې خیال کې راګرځوئ ورته ورسیږئ د خپلو خیالونو احساساتو قدردانۍ په دې ډول وکړئ کوم څه چې ستاسې شوق دی هغه ته تر رسیدګي وکړئ دې سره سکون ترلاسه کیږي دې سره صبر در په برخه کیږي هر څومره که نارامه یاست خپل شوق ته لاړ شئ هر څومره که بې صبره یاست یا په جنجال کې یئ خفه یئ ګوښ یئ یوازیتوب کې یئ خپل شوق ته لاړ شئ خپل نفس ته کنټرول ته لاړ شئ خپل احساسات قابو کړئ هیلې څه دي مختلفې هیلې انسان سره په ذهن کې راځي او کله وار له همدې امله موږ په اصطلاح ناراحته یو
سکون نه لرو ځان سره کښېنئ تاسې که د خپل ځان هیلې نه صحیح ترسره کولی نور د چا ترسره کوئ تاسې که خپل ځان سره مرسته نه صحیح کولی نور یې له چا سره کوئ که ځان سره مرسته وکړي دا فرض ده ځان به هم له ستونزو بچ کړي کورنۍ به هم بچ کړي یو بریالی کامیاب او کرازماتیک شخصیت به هم په ټولنه کې واوسېږي او وروستۍ برخه دا ده چې د استقامت راخپلولو او د صبر زده کولو لپاره خپل پرمختګونه همیشه په ذهن کې لره همیشه یې یاد لره ځان بریالی احساسوه که تېروتنې در څخه سوي وي اشتباهات دې په ژوند کې کړي وي حتی ګناهونه دې کړي وي متوجه کېږه مه ورته پند ترې واخله عبرت ترې واخله په راتلونکي کې مه ترسره کوه او د تل لپاره یې هیر کړه هغه مسایل که یې هیر نه کړې بې صبره به یې لا به په ستونزو کې لا به د ذهن مصروف وي خو ښه دا ده چې ذهن مثبت پاک او روڼ وساتي خپلې ښادۍ خپلې خوشحالۍ هغه شیبې چې تا ته ښه احساسات در په برخه کړي هغه در سره یاد کړه وخانده ځان سره ووسه چیرته د سیند خوا ته لاړ شه چیرته د غره ډډې ته لاړ شه چیرته په ځان کې دفتر کې ځان ته یوازې کښېنه د ملګرو ترمنځ کښېنه خبرې وکړه بحث وکړه په قهقهه خندا وخانده په دې کې خو بده نه ده خپل درون آرام وساته خپل ذهن آرام وساته دغه څو مسایل چې ما په دې خپرونه کې یاد کړل په دې بحث کې مې ورته اشاره وکړه که ورته پام وشي او عمل پې وشي او موږ ورځنی تمرین ولرو اطمینان درکوم چې موږ به یو له صبر کوونکو څخه وګڼل سو چې خلک به مو یاد کړي خلک به راڅخه ګټور استفاده وکړي او د یو چا به مرسته وکړو تر بیا ښه وخت